ته چې روان شې په سفر شاته د ونو کتل لمبې په زړه مې بلېدلې خو مایوس نه وم. کارګی تر اغلی یو دا انګی مې دوه درې ځلې را تماتیک و راته پورته کده وا د پاره زه د عمرونو مسافر بیا به کله را وا زبردست ډیر خسته ډیر فزړه پوری سلامونه سلامونه ټول ستړي مشي خره غلاسه ورکلې قدر لیدونکو تاسو ګورئ چې سپره خاصه په لور پوری د الله تعالی رحمت خاصه واور وریږي نو ډیر زیات خوشاله یم او کابل خار ته راغلی یم د کابل خار کې په بیلا بیلو سیمو او په بیلا بیلو چوکونو او په بیلا بیلو ځایونو کې ګرځم د کابل خار د خلکو خوشالیانې او د خلکو چکرونه او د خلکو مستیانې ګورو چې سګنی کال واورې ته خلک څومره خوشاله دي او څومره د خوشحالۍ احساس کوي د خلکو پیغامونه به هم راخلو او زما سره پاتې شئ خپرونه تر پای شېبو پورې په ډېره مینه وګورئ ملتیا مو وکړئ دوستانو مخکې مې چې یادونه کړې وه چې تاسې به یو داسې منظرې یو داسې ځای ته بوځم چې تاسې به هم ووایئ چې ډیر ښایسته نو دوستانو دا د قرغې ته راغلي یو ډیر ګڼ شمېر هېوادوال مو همدا اوس هم را روان دي د چکر تفریح لپاره او ګڼ شمېر دلته نو غرمنۍ هم تیروي تر څنګ یې لوبې کوي بېلابېل خلک ګوري تاسې چې څه څه په واورو کې هم جوړوي نو مخکې هم ځو تګ مو مخکې دی ګورو چې تر کوم ځای پورې تللی شو د هېوادوالو خوشحالیانې دوی سره ټوکې ټکالې ګپ شپ او دوی بنډارونه ښکلې خپرونه په مینه سره وګورئ خوند ترې والئ ملتیا مو وکړئ دوستانو دا د قرغې ډن غاړې ته راکوشلو او د اسونو میله هم دلته نو اسونو هم هېوادوالو راوستي دي او خلک پرې د سوالۍ چکر هم وهي او دلته د هېوادوالو خپله لوبه کوله او زه تر څنګ راغلم ګورم چې دا د کوم ولایت نه راغلي دي او نن قرغې ته او تر څنګ همسې د واورې نه خوند اخلي او کابل کې ښایسته واوره هم ورېږي او خلک دلته د خپلو پاملونو سره چکر ته هم راځي سلام علیکم سلام علیکم سلاری دې ساده خیر ډېر مننه تم سړی مشي ټول بخیر تم سړی مشي فکر کوم چې ته یو دم د خوب نه را پاشېدلې او را منډه کړې د واورې ته راغلې بس څکه خوشحالتیا ده کنه خوب کنه او نن دغه یاران دوستانو دغسې بېړه وکړه دوی د قرغې ډان پلو کوم ځای راغلی سي بس موږ کوټسنګینه کوټسنګینه راغلی نو یو جوړه کالو کې صرف یو کمیس دا ولې بس زما په نوم په کون کې جامپر نشته دغه ورونه یې ماته ایران پاتې دي ډېر ملګري او یو جامپر پرون مې څلور بجې ملګري ایران ته لاړه ته مې ورکو یعنی ته چې دا واوره هیڅ بیخي کیسه کې نه نه په دې باندې ما یو ملګري سره شرط مې وویل زه تاسو سالنګ ته وړم مالې زم در سره پام دی حالات یو کمیس کې پام دی یو کمیس کې په چې کله د ارغندې پور لاړو بیا نه تا وګټل توبه به تر وخته دی بیا تا وګټل هغه او یو دې ګټل اوس به بل کار وکړو دغه واوره بلګ موږ نشو جوړ کړو کنه د یو صندوق غونتې او تا به یو 15 دقیقه خکو بس مشکل نشته او کدی ونه غټل بیا او کمه وغټل بیا او کرا پاسې دي کمه وغټل کدی وغټل خیر بس یو چکلیت بدل چکلیت کنه کیږي نه دی بیا غته دی یخ نور بیا چکلیت څه شي غواړي نه څه څه خو خي څه وغړی نامي وغړی نامي په دې دا وره کې دی قرغه کې ورچې څو چې څو دې سیل شي مړل شي په چې شي بیا به چکلیت بیا به چکلیت بیا به چکلیت څه وګړي بیا به چکلیت څه کو د دې دن کو هغه چکلیت بیا څه بچ مرګ دی بیا به الحمدلله پوره یې نو او کنه من په دې تمه یو چوز بدار پاسی کی دی به خدای نه هسته صاحب ورکړي او بیا بس شیخ ختمی بیا وسکو بیا به دام په مونږ تاوان په مونږ تاوان نه نور خور سه بلا ور پسې بیا به تاسو نه زنه خلاصې کوم کمرمن نو کو کنه اول بیا وسیت کو کنه ورته وای دا چې دا په لوب کې شوی بیا وای چې د شمشاد پروډی پریزنټر تاو کمرمن ته سم بیا وای او بالکل همدې سی بیا بالکل بالکل خوشاله اوسې چکر خون کوي
خموسم ده خاوا ده مری چکر تا من دکان بند کړی ده او موږ په کوټه کې دکان لرو بس ماشاءالله خموسم ده چې دکان لري سلمانی دکان اته زه لغمان ده لغمان لغمان ده لغمان راغلی کابل ته کابل نه بس نن راغلی قرغی په طرف نډیره خیسته وا ډیره تاسو لغمان راغلی سي دې دلته اوسي نه ټول کورم ټول دامه ورور ده دامه ورور کاروبار هم دلته ده کاروبار هم دلته کورم خوان خو ډیر زیات کی ډیر خوان کی ها علي بیا شکا بیا شدي خوشی شو تاسو سره مریدو زم خوشاله شوم ډیر خوشاله شوم زم خوشاله شوم شمشاد ټلوي دن نه مننه چې دا ته ویډیو غانه موږ ته هغه کې اورورا ګولا برنامه په مخړي ته ډیر خوشاله شلو تاسو نه مننه بیا په دې موسم کې چې تاسو قرغې ته راشي او بیا دا چې زمزمه کوي سومره خوان کوي کنه بس دا ډیر خسته زمزمه کوي بس زمزمه ول ته وکو او خیر شیر باندې تا وې شیر ته وې زمزمہ باندې تعلق نه ممکنه شم خشیر ولته وې وې شیر ته وې جانان ډیر می یاد دي له خمس نه ویل په مخ نو وخت به دي له خمس نه ویل وې ته چې روان شې په سفر شاته دونه کتل لمبي په ځړنه می بلې دي له خمس نه ویل الله په دې وره کې لمبي بلې دل زه په یوه شم چې دا څنګه ګرم دی وې ما زه اوس په شو دا ولې ګرم دی ها ګرم دی یا لمبي به سم وې ما دې په ځړنه لمبي بلې دي لاندې به دوه و نازک راسونه راته پورته کده واده پاره زه د عمرونو مسافرین جا به کله راځم وا زبردست ډیر خسته ډیر فزړه پوری جالب خو دا د خپل ځان څخه او بالکل ډیر باندې خوشاله اوسې او ډیر خوشاله شوم چې تاسو سره خبرې وکړې تاسو ته خپله چکر غواړم تاسو هم دلته اوسې زه داسې مخ کې زما چې د پغمان طرف ته لاړ شم او ګورم چې نور هیوادوال څه کوي سم ده خوشاله اوسې ډیر مننه خوشاله اوسې ډیر مننه خوشاله شوم ډیر مننه الله عمر شاه دوستانو خبرونه تر پای شي وګورې په ډیره مینه وګورې او اورې د خبرونه خو ان تر واخلې له سره ټول محبت سره پاتې شي ځوانان ګوري چې ماشالله ډیر زیات خوشاله هم دي او لوبه کوي او ورويشتل کوي په یو بل نو ګورم چې سره خبرې کوي کنه راشه خدای راشه السلام علیکم ګاټ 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 السلام علیکم جوړ په خیر ډیر نو کوراشه نورمال ګوتم کراشه تم راشه راشه راځي څنګه خی شکر تاسو خی خی او ډیر مننه کوم خوشاله اوسې ګوره چې مونږه سګونو لې مکوه سلام علیکم و علیکم سلام خی جوړې په خیر خاراشه تاسو نږدې راشه یا نږدې راشه اوس مونږ سره خبرې کوي کنه سړې وشي په خیر جوړ تاسو تکړه او نوم دی واره محمد ادریس ادریس جان اصل اجازه الحق اجازه الحق ساس نهضه الله نږدې راشه خا څنګه خوان دی وکوه والله که خوان دی وکړه لګي اخره خیر یا خو خامخا کنه د سیا لادو کی خوشاله ډیر راځي او نورمال ګری شو نو راشه راځه تم راشه نا ولې ډارې کی نا اوس خیر لوبې ته لګ صبر ورکی دامه بنا ورکی سم ده سړې بشي شکر الحمدلله کم یو ټارګټ کړو نا قوري صاحب ټارګټ دا نه کې مې دوه درې ځلې را اتوماتیک نوم دی هوا دا کی مې هوا کوم ځای راغلی د خوشاله خان څخه خوشاله خان څخه قرغې ترغلی سی او قرغې خو بيخي ما شل ډیره واره ده کنه او دا دلته واره ډیره سی او سموري درګر سمره کی بالکل ملګریم خډې راغلی او بیا لاس نه بار راغلی تاسو کې بیا دې خامه د ګینې ولې ګورې کوټې خولې او مونږه خام ده سی ور خطر اغلو پلانم نو سار کې پلانم یو نه صبر او بالکل خام ده خوندې وکړو بالکل سلف چی شي خوندې وکړو نغه چاکر اغه نشه لري تاسو ویل چې اوس کوم یو با خام اخا په ډیر کو زورو یا به ډیر یو بل ټول وسو په کې تکړه وي دا اوس دا اوس مونږه تکړه و دا بیچاره جو بل سوال ته خو شي او خپل څوک چې ته خوږي نه او اور خوان کی ستل خوان کی خوړلې دا او دا وی وی دی د ګوډه شربت مو سره وړي نه رښتیا وي او د ګوډه شربت را وړه چالي دې شوکي چالي دې شوکي وسم چې وخوري خوړلې شي یار انا وزت یخ د ستنې روغ نه شي لګه خور ډیر او نه خور نه غاس شوقي او یو مړی پتی خط څه ویته چې دا وسه ډوډۍ مړي ډوډۍ اور سره خوري نه دا مخ یو لکه چې دا وسه ډوډۍ مړي څنګه دې ډیر خوخه دا نه کله کله ټوګي کوي یو بل سره ټوګي کوي کنه ها غب لګوي ټوګي غب ټوګي یو شی دې کنه او شی دې ها ډیر زیات ډیر بعد بچی ته سه دې نه بعد ته کور ته روانې غرمه
ټایم د زتی کور خی اواز خو تاسو باور وشتل دل دوکړه چې ګډیانې نور څه ناس شي نه بګینې شي جوړولې نه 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 سری نه شي جوړولې نن مینه واسیا دا کوي نن مینه واسیا کوي نه دا څه بچان نه لګي چیرام دې کورلا موټر بسار جوړ کړی دا ورو غره هغه تاسو جوړ کړی او هغه بل جوړ دی هغه هم کې ما شومان ویل چې مونږ جوړ کړی ته مونږ کومنګان جوړ کړل پرمایشت مونږ پرمایشت تاسو او پرمایشت مونږ ورکړ او جوړ ما شومان ک نظر دې مونږ نو اوس دوی زمو سن ورکې نه نو خو اس خو سه خبرې کې دوی به ول مونږ خوشاله شي خپل تفریح او کې انجوای او کې ډیره مننه خوشاله اوسئ زما هم داسې مخ کې زما هیوادوال سره بټو کې ټاکالم کوم کابل راغلی دا ټول کابل راغلی قرغې ته ځي پغمان دمزي مخ کې ځي خلک کنه مخ کې نور هم ډیره دا وره ډیر مننه تاسو نه خوشاله اوسئ ډیر مننه کوم علامه ولشه دوستانو تاسو وګورئ هغه د غرت زمو هیوادوال خيجي اپلو او هغه ځنه په فکر کوم چې ځان را خوشي کوي او یا به هم د ووري کومه لوبه کوي نو ملتیا مو کوي زه به هم دوی سره لوبه کوم ووره ده او زه هم ډیر زیات ته خوشاله یم زه هم د ووري د لوبه شوقي یم چون چې را لوبه دفتر کې هم همکاران زموږ لګیا ول د ووري لوبه کوله وشتل او یو بل کله خو زه هم بریالي شوم چې وته خېګم نو ځان راو باسه مخبرونه در علامه تاسو خبرونه چمتو کوم او خوند لري واخلې خسته خبرونه وګورئ سلام علیکم راشه جوړ بخیر سلام علیکم سلام علیکم سره مشي خی سره مشي جوړ مستوب سره مشي بخیر سره مشي جوړ تاسو زما خاطرونه کزخه مل مایما خیر لګ به مسات تر سي مل مانه خو موږ هم یو تر راشه دی خو دغه مخ مخ کیمره ته چې لزونه کې دی وګورې نوم دی والا احمد هشام هشام څه کار کې والا متوس خو مکتب کې متعلمین یو ماشا څنګه ټولګي کې دولسم نه فارغ شو فارغ او فارغ شو لکه چې وری تاسو راشته یخ دی والله لاس یې کلی لري کې په څارو کې نه پرې نیولې نو زه خو نوم ټارګټ کړې ها نه ټارګټ ستاسو نو والد عمر والد عمر ساسي احمد مود احمد عمر ساسي حشمت الله دا دا واکه شو دې خو نه کوي والله ډېر ډېر خوان کوي واره خوان دا واره کوم زه دا کوم زه دې دا خن تقریبا قرغی خاطر مون یو قرغه کنه والله سخت لیر خون کی سخت که هوا ده سکل کی شور در خوشاله سی والله دی اول اوره ده کنه په دور رژیم کی دت هوا اوره شوی ده اول خد دور اول اور یعنی سی نو ده سی اوره ده ای اوره ده بالکل دا خو ډیره خوند اوره اوره ده بس مو کم دا ترغلی شکر ته چلک ساتم تیر شي عمل ګر دی یو زل بده بیاوی بده اوره کی کش را کش بس کش به کو کی اجازه دی وک تخلا صبر کو مسر مرکو که خیر اخو لاد لا غیر کنه راشي راشي دي خو راشي راشي اول مرکو کو خیر دی بیا په پسا لوبي وکي سيدا چکر سوم رخن کي والا دي رخه وای دوب دا واکي چکر طبيعت شي هغه شي لګي سي هغه نو خوند کي دي سوم رو وخت دي شي دا تقريبا دا یو دیو سات کي شي راوتلی یو سات کي سب ګډي جالب دي دا وورن تقریبا د کال لاواله وور دا دا جالب دا دی نو بیا به دا ملګری چې دا لوبه کوي سره چې روزي دا خو بیا جالبیت نور ډیریږي دوستانو ملګرو سره چې وسو نو دا جالبیت د فیلم دی تاسو کې ورزش شکړي ورزش کاران ټول دی ماشاءالله ټول هغه چې دوی ورزش کوي هغه ډیر تکړه دي هغه سوال سوال لاسته چې تقریبا جیم فټنس او تقریبا پهلوان هم دی ځکه دا بس وګړه چې پکې دی والله هیڅ نه کېږي په څلور پنځه تر ایم روانې سيټ څلور پنځه ترشل درشه درشه مې څنګه ښه رښتیا وی سره پینځه کسان تا باندې وسنه شي ها ټوکی کوي ما لگا وا رښتیا لگا ز ښکارا دی جیم او د شانو کې تکړه دی نه ټوکی کوي الکترون یا په دې موسم کې درته ورزش څنګه خوند درکې او ښه خوند کوي بیا چې دل دا مثلا کوم ورزش کول شي په دې ور کې په دې ور کې نو ایس تاس شي نشتا ملاقونه ول شي هغه یو ښه سي ما دوه ښه سي کنه ملاق ملاق ول شي او جام نو سکا او دا ملګری نه خې د وسو زون چې لیدون کې دا نو واور چاله بشکه مستیک تیزی دا ورورم نه نه دوی به خو ورداش نکمه واسه بیا خو شکړای دوه میاشت کیږي جام مستیک به شکړای ما واسه ورداش دا کومه لوخ مې ورته وایي نه ما لوخ زینی فامیلونه دلته راځي یا غي د کور نارسه ځان سره وړي په خلیم دلته کوي
دیګ او دی بخار او ګیس دبا شو هم داسې نور سره کنه پورا وسایل راوړي تاسو سره وړي نه ولا به فلان راغلی سي موږ داسې تیار شي باغه کو داسې په دوه واره کې وساسې دیګ او تو یا اش کنه ګرم کنه ګرم شول خواند کې یو اوس څه شي شیر چای بیا موږ شیر چای ورای دی بیا به تاسو ملمانه شي موږ تر کړه ورم دې تیار موټر کښته بیا به تاسو موږ ته ملمانه شي تخله نور مو تاسو څنګه زنده شو چې ماشي چای دل لکرتا کیک دی اصل لګ میټویو بغلوان ده کلچې هم سره کلچې بس تا ته بیرور کنه شته ویم خوشاله اوسې بالکل نو زه چې کلم شرچیس کما یا کور کې یا دفتر کې یا بل ځای کې ملګرو سره کنه خو زما یو عدد دی چې کیک او کلچې مټي بغلاوه دا وسره نه به خوند راکې او دا چې نه خوندم نه کې باید شین چې خو بیل ده کنه او شرچیس سره به دا شین به دوسی او باید اوسی چې اوسی بیا نو غړی لا غړی او غړی لا غړی ډیر مننه خوشاله شوم چې تاسو سره مې خبرې وکړلې او تاسو ته خچا کار خته فری غواړم خو انجوای وکیا خو پام کوي چې کوم ملګری خوګ نه کوي سمه ده نه ان شاء الله نه بیا با غسو ګړي دي زینا او خبره ده په ځان ډیر پام کوي ډیر مننه خوشاله اوسې ډیر مننه خوشاله اوسې ډیر مننه السلام علیکم مننه کوم دوستانو زما سره پاتې شئ او واورین خبرونه پرې خوان سره وګورئ ملتیا مو کوي لیدونکو بیا مخراغلاس دا د پغمان خسته سیمتر اوره شیدو پغمان کې هم ډیره خسته او پزړه پوری ووره وریږي نو پغمان خکلی پر پوری خسته منظرې هم ګوریا او دلته به هم د هیوادوالو سره ټوکی ټکالی کوي ګورو شي د کوم کوم ځای نه هم خلک چکر تفریده لپاره او د خوشحالۍ لپاره غلی دي څنګه کال لومړنی ووره چې دا ډیره خسته او ډیره پر پوری لکه ډیره زیاته وشوله چون چې مخکې ورځو کې هم او بیا ورځ واوره وشوله خو ډیره کمه نن هم ډیره زیاته واوره همدا اوس هم ادامه لري ډیر په زړه پورې پغمان کې ما او خبرونه تر پای شپه پورې سره په مینه وګورئ ملتیا مو کوي لیدونکو زمونږ د نور ولایتونو هیوادوال همیشه وای چې د کابل شمه ډیر زیات سخت دی لکه ننګرهار شو کونړ شو لغمان شو د نور ولایتونو کې چې واوري نه کیږي او هغه وی کابل شمه خو ما چې ولید چې اسې کوشنیان راځي او په واورو کې لوبې کوي چکر ته راځي خوشالیانې کوي واقعا چې ډیره جالبه ده ګورم چې دا کوشنیان چا راوستي دي سلام علیکم جوړ په خیر ستړی مشي څنګه یې جوړ یې وروره بخیر خوشاله اوسې لوم دی میرویس علی خیل میرویس علی خیل کوشنیانو ماشاءالله ډیر خوشاله دی ودرګل د بچیا درا شو ودرګا شابه سي خسن دی سارا سارا جانا څنګه خې اوخه خونځي کی او سویم ټولګي کی دریم دریم ټولګي کی ماشاءالله سویم نمبر ای او نمبر او شابه سي ډیر خستا او چکر درغ دی سي او دل سي کیږي دیم کاکا دی کاکا جان دی ورشتم چې کاکا ته ورېرونه ډیر ګراني او ورېرونه خامخه ورېرونه بل بچی دیم بګښتا او بچی مستا یو لور مې دا یو زوی مې bale نو نشو دې کوي چې ځان دې بچی راوسی وی کنه بیا دام بچی دی او بیا چې ځان دې راوسی بیا دې به خپاو چې ولې موږ بنو خامخه خپه کېدو په یو کور کې یو چا ځوان سره کوو مس خپل بچی راولم او دوی پریک دمه خامخه خوشاله اوسې الله مو په اتفاق لره د دې کوشنی یخ نکېږي والا خو راغلی ته نه یخ په نکی ځان یې ځغلی نیولی او نه دا خامه خا کس حیران هم دی چې دا څنګه واوره وري سکه اول واوره د سلدلې ده خد دې یعنی اوس په شوې چې اول واوره ده اول واوره ده ستانو ما مانو همت همت جانا کیمری ته وګورم خامخ تم خو ځکی و کوم ځای راغلی استي مولا غزنی غزنی خا خا مخکې غزنی کې اوس کابل درغله دارلمان و خخ مې نومه ده او دایمه ملمره د غزنی راغله ملمره تم چکر دی ورک او ملمره تم چکر دا واوري چکر او دی واوري چکر کته به غزنی کې واوري کیږي اوکي اوس دا د چې پغمان تر راغله نو پغمان کې ډیره خسته واوره ده او چکر خوند کو کنه او وی کو چکر خوند سده وکړ واوري کی سده جوړ له سده جوړ نه کړو خو انداک مو والله ولا چکر دی واغه سو مخ وړه سو بخوري چکلی کباب نو چکلی کباب ها چپلی کباب ها چکلی کباب چپلی کباب ها یو چپلی کباب دی یو داسې کباب دی کنه
تا کوم یو خوړو چپلی کباب چپلی کباب چپلی چپلی خا ډیر ونه اکثر زموږ احساس دا کوچنیان د خوړو سره آشنا نه وسی او وای دا یو اکثر نه صحیح نشي یادونه نو د دې یخ شوه د فکر کې څنګه خبر نشي کوي خبر نه سوی کوي دا خبر نه سوی خبر نشي کوي دا خبر نه سوی خا سر ډالې لري لیدونکو ته سوي وي کنه او دې به ترانه ورته وایي او ترانه ماشاءالله سم ده ها سوګر تیر ته وایي تیر ته وایي ټولې وایي ها وایي شروع کا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پلان می سفر دې کلې په سفر دې هر سر بیگان ته دعا کوم په خی دې را شون سي خوخ به می ژوندون سي نه وي ډارې راوړي زیرا هاړه کړې راوړي وا ډېر ښه ستا پلار چې دې خدل دې او ستا ایما په دې کمپنی کې موټر فروشي کې د هیواد نه بار ته نه دی نه ډېرونه خوشاله اوسې ډېره مننه اخیسته ترانې ویلې او هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي دوستانو پغمان کې یو او زموږ سره پاتې شي خبرونه خوانوالې پغمان دی او ډېره ښایسته واوره ورېږي ټول خلک چکر ته راغلي ډېر خوشاله هم دي زموږ خوشاله یم سلام علیکم جوړ په خیر خوشاله اوسې ستړي مشي تاسو هم ستړي مشي ستړي مشي خوشاله اوسې زیرا کوي ماته ولنه قربان شم تاسو غوزان داسې موږ حس کړی دی چې پټوان ګرم ګرم کورتۍ غاني ولا څو کومه ده نو بس چکر تر اغلی پغمان ته او باندې والا نه سره خو خوند یو کوله ډیر خیسه واره وشله او مبارک علي نوم می انجنیر علي انجنیر علي تاسو نوم می خوشحال خوشحال جان تم راشه دغه زما څنګه ودرېګه نو لري خپي دی خو ودرېګه مال چې څنګه خفای لکه چې یخ دې ډیر شوی نه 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 یخ ونه شد فعلا انجنیر علي د کوم جنه تاسو راغلی زه خو خپل کابل کې اوسېګم ما د انجنیر ما کابل سي کومر مارکیټ دکان دی دغه مرګري مې دی جلال آباد نه راغلی دی چکر ته راغلی دوی ته دی نه چکر ورک دی د جلال آباد نه راغلی کنه bale او جلال آباد نه راغلی دی ته چکر ورک چکر ته دی ته پته مول چې کابل کې ووره وشي او چکر ته راشو او بالکل بس دا خو دې خوشاله زید شي بس راغلی ټول دوستان یو ځای شي او خواندم ته نواغست او تا دوی ته زیره څنګه ورکه چې په کابل کې ووره دا راشي یادې د مخکنه اټکل کړو چې مونږ بنن کابل ته راځو او سبب ووره کیږي بس دا خو قسمت معاملې دي الله تعالی بس د دوی قسمت کړو او بس خوشاله شو مونږ هم چې دوی قسمت او راغلو دغلته بس نه پلان هم لري د نبل او الله تعالی بس مونږ دغه کې نصیب پکې وکړلو راغلو دغلته خوشاله یو چکر مو پغمان کیو bale او ډیر زیات مخ کې تلیو تک نشته نوشته نور نشته موټرونه لخچيږي او مخ کې نشود دینه بس منګم به تراته وسو زل خیره کابل پلاو کابل پلاو زه او ګرمه روډي مو خړ کنه ګرمه روډي بعد بچی ته پلان دینه بعد به انشاء الله پلان نیسو یا به خرغې ته زو یا به مس خده کیو کابل ته زمون کمرمن ارمان صاحب مو چی هغه دی ډوډي دې ما یادوي چې زمام بیخي یعنی بازار نه لګیای ما کنه قربان شم تاسو زمنګ ملمانه شي راځي مونږ سره ولار شي ډیره مننه خوشاله اوسې الله دې بس خوشاله کیګو مونږ سره ولار شي څه ډالې لري لیدونکو ته تشیر وې راشه نږدې راشه کنه ته نه دا نه ملګری دې لري ښه ته راشه خوش آمدید صبح خیر است تشکر شما از کجا آمدید ما از میدان هوایی از میدان هوایی با پغمان آمدید یعنی چطور است برف والا برفش خوب است شوخی کدی داشت امرای نه والا موتر لخشید بیخی هم تایر خوب پنچر نشد نه تایر خوب پنچر نشد مگر خود خونه لخشیدی نه خودم خونه می لخشم خودم خود سوار میرم موتر می لخشم خوب پیش رفته نمیتونی دیگه والا نه نشد رفتیم تا بالا باز دیدیم که موتر زیاد می لخشید مردم زیاد آمده والا فی خیلی دیگه نفر زیاد است امروز روز چکر است نی اصل روزی نمی روز است مردم بسیار مزه می دنه والا خوب است مردم بیا دیگه چی دی رو اختا دیگه به حساب کاروبار نیست مردم در خانه قرار شدگی چی کنه از کده خوب است که اینجا بیا دیگه دل خوشی خوب برشان میشه تشکر زنده باشین تشکر خا انجینیر علی صاحب ډیر مننه خوشاله اوسی چې موږ سره خبرونه کې برخه واغسله او ډیر زیات خوشاله شو چې تاسو ته چکر غواړو خو اشتیا ته نذیر مننه چې بس موږ خخ خبرونه جوړې غوري ډیر ته خوشاله یو تاسو نه مننه خوشاله اوسې الله مو ملشه ډیر مننه دوستانو پغمان او خسته واور وریږي د واوري خوندور خبرونه وګوري خوندرنه والی ملتیا مو
لیدونکو دا ځای ډیر خطرناک دی او چړی هم ده نو موټرونه هم ډیر په بسم الله سره روان دي خوایږي او خلک هم ډیر په قلار قلار روان دي نو زمونږ موټر نور مخکې نشي تللی همداسې به ځو د پغمان واورینې منظرې او په زړه پورې تصویر هم وګورئ خوند ځینه واخلئ زما سره پاتې شئ سلام علیکم سلام علیکم برادر خان خوب هستی شدید بخیر باشین شکر اسمتان فرید الله جان بس بر کجا آمدی پغمان آمدی بچه کر آمدی روز برفی بسیار مقبول است نی بسیار زیاد مزه می خوش گذشت سلامت باشی تشکر استاسونو منم همت زدران کوم جره غلی بس پغمان تر غلی و چکر تا بس کوم جره غلی خیرخانه را کابل خیرخانه دا ترګه د دې چا دا دې باندې څوک ویل لکه فکر تاندې والان وای راځي چې پر څنګه دا دې جوړي کنه بیا نس یو دم یو ملګری ولي او ناصاب مې وو ناصاب یو لا غم ناصاب هغه مونږ ته ټارګټ کې وسته مونږه ته ټول دا غوډه دا سرداري ګم دا هم زور ده بس مشرور کنه تاسو نو ورو خې جوړ زمانو اجمل له اجمل زدران مشر ده دا وو ما نه مشر جوړ نه کنه کشر کړی او بس کوم تاسو کوم لوبه کوي بورکی مونږه لو کله بر جنگي وکړو بس کله پهلواني وکړو کله بر جنگي پهلواني پکې کوي څه ګډ وډ څه مخ ته راغ نو ما چې کوم یو چپک بیا بس هغه اور کې پټوي او اور کې ما به نه پریدو نو تر څومره وخت پورې دلته دی چکر ته راغلی اسیا او دی ور نه خوند اخلي سو ساعت پورې به اوس بیا پورې خو یو نیم ساعت لو شو او یو سات نور مسو بیا د خیر حرکت سم ځان سره راوړی دي سم مخوړ سم نوشه جان کړل الله مونږه خو شاینه خوړلی و راغلی بس هم سه چکر تر راغلی چې واره وکنه با ډیر وخت وشو چم ځان سره راوړی تر موسم ولا نه چم نه دی راوړی نه اوس نه دی راوړی بس چکر تر راغلی بس واره مینه پغمان سو جوړول شي په دی واره کې ته واره کې ولا دا یو شی جوړول شم سم پټه دا شی دی دا ونداره بس اخر مو وشته ولا او همدې سي دی وره کله خړلي والا او ډېر مې خړلي ته دا خړ داسې ها دا خړ نو اته دیو کې ملګری دې مونږ خوګ نکی کنه نو مکه وای ظلم باندې کوي او کنه خوشاله اوسې تاسو لوبي وکیا او همدې مونږ مخ کې زسمه ده ډېر ونه خوشاله اوسې ډېر مل خوشاله اوسې ډېر تشکر زنده اوسې سلامات تشکر دوستانو تاسو ګورئ چې اوره وشتل دي نو مخکې زو پغمان کې یو زما سره پاتې شئ لیدونکو کابل خار دی او تاسو ګورئ ډیر خسته په پورې ووره وریږي او دلته نو زمونږ د شاروالي ټیم لګیا دی خپل هیوادوال لپاره خدمت کوي او سرک غاړې صفا کوي پیاده رونه صفا کوي دوی سره خبرې کوم ګورم چې څه احساس لري او لیدونکو ته څه پیغام لري څومره خوشاله دي سګنی کال واورې تا نو دغلته یو ګډونوال سره خبرې کوم د شاروالي کارکوونکي دی سلام علیکم جوړ بخیر جوړ بخیر خیرات ډیر مننه خوشاله شي لګي تیزه تیزه خبرې وکړه خیر ور جوړې طبیعت ښه ده خیر نوم دې څه دی حبیب رحمان حبیب رحمان څنګه مصروف اسې او ولا لګي به دا دوار به ورته بس خو کله باران خو کله موسم نه وایې ورې وبر دي خوخيږي ها ولا نه د مزوکه آبادی ده څومره پاسې لکه زوی لکه تاسو کوم جبوري امداسې زوی د لاره پاکوي دا موږ خو دا شوکه پر دا شوکه مولا کرځي دا شوکه شي دا شوکه پر زوی له جماعت نه نیولې د طرفه او تر دا غلند شوکه پر دا د موټرونو لپاره پاکوي د لاره او بالکل د وتر خدمت او پیاده رو کې چې زمونږ هیوادوال روان دي پیاده رو پاکو پیاده رو کوم لګي دي
کسان لگیا دی کسوکی کسان لگیا دی درام پاکو نو تاسو د سوخنه مده گشپین نیولی و چې بیګه د باور کیږي او موږ به راځو او داسې خدمت وکړو خپل هیوادوال لپاره او خدا خو د شپې دغه شپې یو په یو تقریبا 300 بجې واره شروع کړو دا چې موږ راځو نه ته موږ یو 15 شپې تک ځانې پرسنل بیا دغه ځای خپل ګروپ ګروپ معلومي ټول په یو زیر او تیاسه یو 15 شپې تک ځان ټول په یو زیر او دلار شریف خپل ساحه معلومه ده نو تر دې یو ټیم کې ساتو یو ټیم کې څوک ځانې لسمی پنځمی وومی دا ټیم ټیم پورې خبره سم د کرکټ ټیم دی نو مشرم لري او مشرم لري خپل مشري نه خپل مشر دا دی نه اساس بل مشر دی او کوم خبرې او بخیل عوام د سیاحت کنه وره مړیږي کوم وخت پورې تاسو خپل وظیفه مخته وړئ مونږ 8 بجې سهار راځو او پس درې نیمه بجې باندې بیرته درې نیمه بجو درې نیمه بجې دا ټول یو ګنټه صرف ته پری مونږ او 10 بجې کوو بس بس دا مدې کې کوي بیا کنه نه صرف هغه یو ګنټه مونږ تلاړ شو یو ګنټه مونږ زم پکې کې چې ډوډۍ موډۍ ډوډۍ مو خره هوټل کې ډوډۍ موډۍ هي وادوال سوي دوی تاسو نه راځي دي خوشاله دي او ډېر ولې نه ډېر خوشاله دا وسوګر علاقه صفاسو تر ماشاءالله خو خپل باران خو منظم ماغو خسته واور وری خو من خو خسته واور خو هغه وادوال متشویق کی ولې نه ډېر ډېر زار سره دغه ویډیوګانې سوي دي دغه ډریوران ته عموما په دې جادو کې او په دې لارو پیادرونو کې داخله روان دي کنه او زی دوی ته څه پیغام لري دوی ته دغه پیغام درمه سي بس وطن د خدمت کې او د ماکی بندي سي دغه ډوډوس بند سي پر خاص کر دغه ډریوران چې په دغه ووري موسم کې مثلا زی چیرته سفر لري کنه دوی ته څه پیغام لري څه پیدو کی دوی به ډیر احتیاط کی ډیر په احتیاط لاړ سي ځکه باران د ووري دی موټر بریک کلا کارو کی کلا ونه کی باید اچا د نقصان زلال نه ورس ډیر مننه خوشاله وسی زه ډارېږم هم چې کوم موټر را باندې را نشي او بل خبره چکر خود لړی زیات خوان کوي خو چې په موټر کې مناسې همداسې منظرې هم ګوري او بیا یو دغه موټر نه راکته کیږي د ملګرو سره واوره جنگي کوي پغمان کې د سګنی کال د ډېرې واورې خوندور خبرونه هیله ده چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي تر بلې خبرونه چې زه نه ستالله محبت ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو پرې بهونکي سندالا ربنس پر مچې د چوسې خادیات برلی اوسئ د سولړي سوکاله تر پاتې افغانستان په هیله لوی علامه مل ښه وختونه